زه چې ماشوم هم نازولی وم د چا بچی وم چا ته ښکلی وم د چا بچی وم چا ته ګران وم زه د چا د جو بل زړه ارمان وم زه تل به زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلی رهبر جوړېږي پلار مې ویل ته به افسر جوړېږي ته چې د کور کلی رهبر جوړ شي پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کوم زه به د کور مړی ژوندي کوم یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلم داجي مې سکول ته به جړا بوتلم هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړو هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړو اومه مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لوی او وړو جړل هم پکې ښځو خم سړو جړل زه لا خبر نه ومه زه لا اوتر نه ومه چې ور داخل شومه په کور دننه ما ویل سم شومه په کور دننه چې مې کاکا په غم ککړ ولیدو ما مې د اجي په کټ کې مړ ولیدو ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول مور مې د لیجو نه بنګلي ماتول هغه بې شماره سویلي کړي وو د ماما شونډو مې پترې کړي وو د مور د خولې نه مې توبې ووتې لکه د واورو نه لمبې ووتې خور مې لاپوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه والا د کال نه وه خور مې لاپوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه والا د کال نه وه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل موتوی زما ټک جن داجی را پاس شاه بدروغ جن داجی زما د هر سوال جوابونه راوړه را پاس مال کتابونه راوړه پور دی ګټ کلم لیوانې د کلم ابي وی چې ځان تر نږدې د کلم راته دی وی غږ ور خطاونه کې بچي از لک لک کجړاونه کې راته دی وی غږ ور خطاونه کې بچي از لک لک کجړاونه کې ما ورته وکتل مسکه غوندې شوم په دې خبره لیونۍ غوندې شوم ما وته وی زما نادان وی وی ما وته وی په ما ګران وی وی زمونږ د خلکو نه جدا نصیبو ما وته وی زمونږ بدا نصیبو مونږ ارمانی او په ارمان پاتې شو مونږ بیا سری شو یتیمان پاتې شو مونږ بیا سری شو یتیمان پاتې شو مونږ بیا سری شو یتیمان پاتې شو